قدرمنو مینوالو आवाज دے دا آباد وزیر او زما دا واتساپ رابطے نمبر دے 0332932061 او د دې انقلابی غزل شاعر دے نور علم افغان او سپیشل فرمایش کړي دی وی کې سمی سامد دادا عرفان بجوړي نعمت دادا او د گلشن بنیر نا سپیشل فرمایش کړي دی محمد سلمان شاکر معصوم ګل خوجان دغه سندره دی زین مسعود په سپیشل فرمایش ټولو مینوالو ته ډالۍ یو شعر عرض دی چې د منظور پښتین خلاف وی چې د منظور پښتین خلافی ددا سے خال کے مش برتینا کٹ کر وہ دے منظور جان سارا میں تم تارو واتلی غیراتی نانگیالی اڑکی دی ڈر خزماتی توریالی اڑکی دی زینو لاما سید ملگاری وہ دے منظور جان سارا میں تم تارو واتلی غیراتی نانگیالی اڑکی دی توریالی اڑکی دی زینو لاما سید ملگاری توریالی اڑکی دی زینو لاما سید ملگاری मलगारी वो दे मंजूर जाम सारा मैं तुम तारो
शांती तोरियाली उड़की